د افغان بندیانو د خوش کېدو په اړه د افغانستان غوښتنې ته د امریکا ځواب. د کابل په مظاهرو کې د 50 تنو پولیسو ټپي کېدل. تعدادی از بچه های پولیس سطحی زخمی شدند توسط پرتاب سنگ و چوب. د چین او ژاپن ترمنځ له کړکېچونو د واشنگتن اندېښنه. په هېواد کې د میوو او سبزیو د ساتنې د جابو د جوړولو د لومړنۍ کارخانې د کار پیل. او سبا ته د افغانستان فوټبال د غوره لیګ د سیالیو پای. قدرمنو لیدونکو سلام وړاندې کوم. زموږ د نن شپې خبري ټولګې ته ښه راغلاست. واشنگتن د بندیانو د لیګ د هوکړې لیک پلي کېدو ته پابنده دی، خو نشي کولی د ملکي وګړو، افغان امنیتي ځواکونو او هم د بهرنیو ځواکونو د امنیت ټینګښت له پامه وغورځوي. په کابل کې د امریکا متحده ایالاتونو سفارت وایي چې د دغه هوکړه لیک په پلي کېدو کې هیڅ پوښتنه نشته، خو دغه سفارت د ملکي وګړو، کورنیو او بهرنیو ځواکونو د امنیت ټینګښت هم ډیر مهم ګڼي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر کرزي له امریکایي چارواکو غوښتي چې ټول بندیان د افغان دولت ته وسپارل شي. حکومت د بګرام زندان د 600 بندیانو د سپارلو پر سر د کابل او واشنگتن ترمنځ نوي جنجالونه رامنځته شوي دي. له دغو اندېښنو او اختلافاتو وروسته ولسمشر کرزي د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي مارک ګراسموسن سره په کتنه کې د افغان بندیانو په سپارلو کې ځان د دواړو هیوادونو ترمنځ له لاسلیک شوي موافقې څخه جدي سرغړونه ګڼي. ایالات متحده امریکا ایتداد از زندانیا را از پایستان ما را هرچی زودتر انتقالشان انجام بتن و ایتداد از زندانیا که حدود تقریبا 36 نفر است انتقال از یا صورت میگیره و باشه که انتقال کامل زندانیا صورت گرفته. په کابل کې د امریکا سفارت وای واشنگتن څخه د پاسه 3000 بندیان افغان حکومت سپارلی دي او د موافقې اجرا تجمن دي. خود ملکی افغانانو، افغان پوځیانو او بهرنی ځواکونو د امنیت ساتل حتمی ګڼي. امریکا څه د پاسه 3000 بندیان افغان حکومت ته سپارلی دي. موږ د موافقې د اجرا د دوام په تمه یو چې په اړه یې موږ ژمنه کړې. مارک ګراسموسن له ولسمشر سره په کتنه کې روښانه کړه چې امریکا د افغانستان ملي واکمنۍ ته بشپړ درناوی لري. د بندیانو د لیږد د موافقې د بشپړولو لپاره زموږ د ژمنې په اړه هیڅ پوښتنه موجوده نه ده، خو د ملکي افغانانو، افغان پوځیانو او ائتلافي ځواکونو د امنیت ټینګښت هم حتمي دی. خواهی ایالات متحده امریکا میخواهند که یک تعداد از زندانیا را برای یک مدت نامعلوم و بدون محاکمه در توقیف خود بگذاره که این کار دستازاد با قانون اساسی و دیگر قوانین نافذه کشور است و ما مخالف این کار مثلا لذیت والی است که چون شرایط جنگ است زندانیانی که خلاف از او اسناد و شواهد لازم در دست نیست و یا هنوز هم تجدید امنیتی هستند ای را بتان در یک مدت نامعلوم بدون محکمه در تفقیف خود نگه دارند. ځینې کارپوهان په دې باور دي چې واشنگتن له دې ویره لري چې افغان حکومت ته د دغو بندیانو په سپارلو سره به حکومت دغه بندیان خوشی کړي او هغوی به بیرته د مخالفینو له لیکو سره یو ځای سي. طوری که ما شاهد هستیم، مردم افغانستان شاهد است، هر کدامی که رها شده او در پالی دولت افغانستان به نفع دولت افغانستان کار نکرده، بلکه دوباره به نیروهای مخالف پیوسته و در جبهه جبهات قوی تری را ایجاد کرده و به ضد دولت افغانستان عمل کرده. بنان ایجاب میکنه که دولت افغانستان در این قسمت مکس بیشتر کنه، تعمق بیشتر کنه. دغه کارپوهان د کابل او واشنگتن ترمنځ د جنجال د زیاتوالي لامل افغان حکومت د بګرام زندان د خطرناک بندیانو نه سپارل ګڼي. د دوی په باور له دې امله چې افغان حکومت د بندیانو په ساتلو کې دومره ښه مخینه نه لري او همداراز د هیواد د عدلي او قضایي نظام په اړه یو لړ پوښتنې موجودې دي، له همدې امله واشنگتن نه غواړي دغه بندیان افغان حکومت ته وسپاري. د کارپوهانو په باور افغان د دې کتونکي و چې ډېر خطرناکه بندیان د هیواد له زندانونو څخه د قومي مشرانو او یا د ولسمشر کرزي د فرمانونو له مخې خوشې سوي، خو بیرته د مخالفینو له لیکو سره یو ځای سوي دي. عبدالطالب جنګیالیو مشري یې کړې ده. مولوی دستگیر او مولوی عبدالقیم زاکر هغه کسان و چې له خوشی کېدو وروسته له طالبانو سره یو ځای سول.
ایساف اوس هم په هلمند کې د ناټو پاډې د برید کوونکو د ننوتلو څرنګوالی سیړي. د دغو ځواکونو ویان مني چې دغه برید دغې اډې ته درانده تاوانونه اړولي دي. د دغه برید د ریپورټ پر بنسټ کابو 200 میلیونه ډالره دغو ځواکونو ته تاوان اوښتی دی. اخوا یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې طالبان په دغه شان بریدونو کې له پرمختللې ټکنالوژۍ کار اخلي. په دې اډه کې د څو هیوادونو پوځیان شتون لري او ویل کېږي چې د طالبانو بریدونه په داسې ځای کې وسول چې تر ډېر امریکایي پوځیان پکښې شتون لري. بسشان اډه له ځانګړو امنیتي تابعیاو برخمنه ده او د جنګي الوتکو او چورلکو د زیات فعالیت له امله په افغانستان کې یو له تر ټولو مهمه پوځي اډه ګڼل کېږي. په دې برید کې شپږ امریکایي الوتکې له منځه تللې او دوی نورې زیانمن شوې دي او ویل کېږي په دې اډه کې د ناټو د تیلو د توزیع درې مرکزونه هم له منځه تللي دي. مخالف اسلوال په دې برید کې وتوانېدل په نوموړي اډه کې د ملکي الوتکو شپږ سرپټي تمځایونه هم ویجاړ کړي. بهرني پوځیان تر اوسه دې اډې ته د برید کوونکو د ننوتلو پر څرنګوالي نه دي پوهېدلي. دې اډې ته د برید کوونکو د ننوتلو څرنګوالی د څېړلو په حال کې دی او موږ له دې برید څخه دا زده کړل چې څرنګه د خپلو ځواکونو امنیت وساتو. اما اینکه چطور به پایگاه نزدیک شدن، خود هم یونیفرمشان میده که اینا یک تاکتیک را به کار بردن که تا نزدیکی پایگاه و تا میشه که در داخل پایگاه سر از اینا کسی شک نکرده بود که اینا از خود ما نیستن، وگرنه امکان نداشت که اینا داخل یعنی با دیوارهای او پایگاه نزدیک شوند. خود این مسئله پیچیدگی این مسئله نشان میده که اینا به شکل بسیار منظم این جریانات تمامشان میدانستن و به شکل بسیار دقیقش نزدیک شدن. ویل سوي چې طالبانو دا برید د پرمختللې ټکنالوژي او انټرنیټي نقشو په کارولو سره ترسره کړی دی، ځکه دا په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو یو تر ټولو لویه پوځي اډه ده او دې اډې ته د مخالفو وسلوالو ننوتل د پرمختللې ټکنالوژي له استفادې پرته له امکانه لیرې دي. پنټاګون په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د ساتلو لپاره ځانګړي تدابیر نیولي دي. لیون پانیتا وایي چې په امریکایي ځواکونو د افغان سرتیرو د بریدونو د کموالي لپاره هر هغه څه چې پتوان کې لري تر سره کوي. اخوا د امریکا متحده ایالاتونو د پاوز لوی درستیز دغه بریدونه په افغانستان کې د ناټو د ماموریت په وړاندې یو جدي ګواښ ګڼي. د امریکا د دفاع وزیر په بهرني ځواکونو د افغان سرتیرو د بریدونو دوام د جنګي ګواښونو یوه برخه ګڼي، خو ټینګار کوي په افغانستان کې به د واشنگټن ماموریت بدل نه شي. دا یوه جګړه ده، موږ په جګړه کې بوخت یو. هغه کسان چې هره ورځ په جګړه کې ښکېل دي له جدي ګواښونو سره مخامخ وي، خو موږ هر څه چې په توان کې لرو د دغو ګواښونو د کمښت لپاره به یې ترسره کړو. له بلې خوا د امریکا د پوځ لوی درستیز وایي کابل هم باید د واشنگټن په شان پر بهرنیو ځواکونو د افغان سرتیرو د بریدونو د زیاتوالي په اړه اندېښمن وي او لازم اقدامات په پام کې ونیسي. له دې سره په یو وخت په برټانیې کې مخالف کارګر ګوند که څه هم په افغانستان کې د برټانیې له پوځي شتون څخه ملاتړ کوي، خو وایي د افغانستان کړکېچ سیاسي حل لارې ته اړتیا لري. دا مهمه ده چې په یاد ولري دا د ایتلافي او افغان ځواکونو ترمنځ د باور د کمزوري کولو لپاره د وسلوالو طالبان یو تکتیک ده، ځکه دغه ځواکونه په افغانستان کې مهم ماموریت پرمخ بیایي. ایتلافي ځواکونه د ډېری بریدونو لامل د شخصي دښمنۍ او کلتوري توپیرونو له امله ګڼي، که څه هم ویل کېږي چې یو شمېر دغه بریدونه په اردو او پولیسو کې د طالبانو د نفوذ په پایله کې شوي دي. د کابل د هوتخیلو د یو شمېر اوسیدونکو په تاوتریخجنو لاریونونو کې کابو 50 تنه پولیس ټپیان شوي دي. دغه مظاهرې چې نن سهار د اسلام ستر پیغمبر ته د سپکاوي د فلم د جوړولو په غبرګون پیل شوې وې، د یو شمېر مظاهره کوونکو لخوا په تاوتریخوالو واوښتې. اعتراض کوونکو د کابل د هوتخیلو په یو شمېر برخو کې ډېر شمېر دوکانونه، دولتي او بهرني ودانۍ او یو جومات ته اور ورته کړی دی. د دوشمې په سهار د کابل په هوتخیلو سیمه کې د هغه امریکایي فلم په اعتراض کې چې د اسلام ستر پیغمبر ته پکې سپکاوی شوی و تاوتریخجن لاریون وشو. په لاریون کوونکو کې داسې کسان هم و چې د هوتخیلو سیمې د اوسیدونکو لاریون یې له تاوتریخوالي سره مخامخ کړی. په دې لاریون کې خلکو ته ډېر مالي زیانونه ورسېدل او یو شمېر کابل ښاریان دغه راز لاریونونه په کلکه غندي. افغانستان
د لاریون کونکو لخوا د یو شمېر اټو په سوځولو سربیره دولتي او بهرنۍ ادارې هم په دې پیښه کې خوندي پاتې نه شوې. دا یو بهرنۍ خصوصي شرکت دی چې ډیری کارکوونکي افغانان دي، خو دغه شرکت هم د لاریون کونکو لخوا وسوځول شو. دا د کابل د هوټخیلو پر سړک یو جماعت دی چې د لاریون کوونکو لخوا سوځول شوی دی. پوښتنه دا ده چې آیا د جماعت سوځول اسلامي ارزښتونو ته بې پامي نه ده؟ په دې لاریون کې داسې کسان هم چې ویل کېږي پر پولیسو برید وکړ او د پولیسو یو موټر یې وسوځاو. خلکو چې په پولیس ور منډه کړل، پولیس په شا باندې لاړل او د هغې څخه وروسته دلته لنجره پاتې شوله، یو سړی پاتې شو چې پولیس یې واهه او هغه د لنجرې ته یې ورواچو. که څه هم دغه لاریون د اعتراض کوونکو لخوا تاوتریخجن شو، خو ویل کېږي چې پولیسو د هغوی په وړاندې هېڅ تاوتریخجن عمل ونه کړ. د کابل د امنیې قومندان په ګډون یو شمېر پولیس د لاریون کوونکو لخوا ټپیان شول، خو ملکي خلکو او لاریون کوونکو ته زیان نه دی رسېدلی. بل اخره له څو ساعتونو وروسته دغه تاوتریخجن لاریون د پولیسو لخوا پیزوانی شو. متاسفانه تعدادی از مظاهرچی‌ها همراه پلیس خشونت داشتند، با سنگ و چوب پرداخت کردند. تعدادی از بچه های پلیس سطحی زخمی شدند توسط پرتاب سنگ و چوب مظاهرچی‌ها. دستمان کمی توسط سنگ افگار شد. به هر حال جالبی بود که از داخل صفوف مظاهرچی‌ها سه فیرمروی تفنگچه عملا بالای شخص ما صورت گرفت. اگر تظاهرات میکنن مسالمت آمیز تا صدای خود به جهان برسانن که اسلام از دین خود، از آیین خود دفاع میکنه، نباید این قسم حرکت بکنن پلیسای خود بزنن موسات و عامل منفره. ده قانون پر بنسټ سوله ایز اعتراض هر افغان حق ده، خو هغه لاریون چې تاوتریخ جن شي د خلکو ګټې او د افغانانو امنیت له خطر سره مخامخ کوي، دغه راز لاریونونه تل غندل شوي او هم دا راز د کار له دیموکراسۍ څخه ناوړه استفاده ګڼل کیږي. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. د امریکا متحده ایالاتونو د دفاع وزیر د جاپان او چین ترمنځ د کړکیچونو له زیاتوالي اندېښنه څرګندوي. د دواړو هیوادونو د ټاپوګانو په سر له لانجې وروسته د جاپان او چین د کړکیچونو له زیاتوالي سره سم لیون پانیتا د دواړو هیوادونو له لوړپوړو چارواکو وغوښتل تر څو له حوصلې کار واخلي. هغه وایي چې امریکا متحده ایالتونو او جاپان هوکړه کړې چې د شمالي کوریا د توغندیزو ګواښونو د دفاع لپاره په جاپان کې بل پرمختللی توغندیز سیستم ځای پر ځای کړي. د امریکا متحده ایالتونو دفاع وزیر چې د دوشنبې په ورځ په ټوکیو کې خبرې کولې، د جاپان او چین ترمنځ د ننګونو په پای ته رسېدو یې ټینګار وکړ. لیون پنیتا خبرداری ورکوي که د ټوکیو او بیجینګ ترمنځ مکاني ننګونې پای ته ونه رسېږي، دغه ننګونې کولی شي ناوړه پایلې ولري. It is in everybody's دا د ټولو په ګټه ده چې جاپان او چین خپلې ښې اړیکې وساتي او د ننګونو د زیاتوالي د مخنیوي لپاره لارې چارې پیدا کړي. لیون پنیتا د خپلو خبرو په دوام د شمالي کوریا د احتمالي توغندیز بریدونو سره د مقابلې لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د تیاری خبر هم ورکړ. We have made these concerns very clear. موږ د غندښت چینایانو ته روښانه کړی چې شمالي کوریا او دغه هیواد توغندیز موږ د هیواد امنیت ته ګواښ دي. موږ دا هم روښانه کړی چې د ساتنې لپاره به امریکا او ملګري لاس په کار شي. د جاپان او چین ترمنځ د ننګونو د زیاتېدو په اړه د لیون پنیتا اندېښنې په داسې حال کې څرګندې شوې چې د جاپان لخوا د درې لانجمنو ټاپوګانو له پیرلو وروسته د جمعې ورځې رئیس د چین په بېلابېلو برخو کې د جاپان پر ضد لاریونونه دوام لري او د چین حکومت هم د لانجمنو جزیرو سره په نږدې اوبو کې خپل پوځي تمرینونه ترسره کړي دي. په عراق کې د یوه ځانمرګي برید له امله اووه تنه وژل شوي او یولس نور ټپیان شوي دي. د عراق د امنیتي چارواکو په وینا دغه برید نن په بغداد ښار کې شوی دی. دا هم څو اقتصادي خبرونه. په کابل ښار کې د حرارت په وړاندې د میوو او سابو د ساتنې د کارتنونو د جوړولو لومړنۍ کارخانې په کار پیل وکړ. په سر کې دغه کارخانې په منځني ډول د ورځې د 8 څلوېښتونو میوې لپاره کارتنونه تولیدوي او په دوهم پړاو کې خپل تولیدات ډیروي. د سوداګرۍ او صنایع وزارت د دغې کارخانې د کار پیل د هیواد د میوو او سابو د صادراتو د حالت د ښه کېدو لپاره یو مهم ګام ګڼي او ټینګار کوي چې په تیرو څو کلونو کې د هیواد صادرات د مناسبې بسته بندۍ د نشتوالي له امله تاواني کېدل.
د هیواد د صادراتي توکو د مناسبو معیاري بسته‌بندیو نشتوالی تل له کوچني غفلت او ستر زیان سره تجربه شوی. لکه څنګه چې ویل کېږي د هیواد صادراتي توکي په ځانګړي ډول د افغانستان میوو په بېلابېلو برخو کې د کیفیت له پلوه لومړی مقام خپل کړی، خو د مناسبو بسته‌بندیو نشتوالی له امله مناسب او دوامداره بازار نه لري. تولیدات ما بسیار زیاد ضایعات داره. تولیدات ما با استاندارد بین المللی برابر نیست. ما اگر میوه خود به خارج صادر میکنیم او با استاندارد برابر نباشه، قیمتش نیم و یا هم کمتر از نیم خواهد. اگر ما از لحاظ پکیجینگ صنعت خود محصولات خود با استاندارد بین المللی برابر بسازیم، فکر میکنیم که عاید ما فوق العاده دیجیتال زیاد میشه. لبل پلو د دې فابریکې له پایل سره چې د استراتیجیم افغانستان د شرکت لخوا په کار اچول شوی تمه کیږي چې د هیواد میوې او سابل افغانستان به هر مناسب بازارونه په لاس کې واخلي. دا فابریکه چې تر ډیره د خودکار ماشینونو پر مټ اداره کیږي 15 تنه کارکونکي لري. با درک همه مشکلات، با درک همه حقایق کوشش کردیم که راه حل برزی پیدا کنیم. راه حل چیست؟ رفتیم به سوی استاندارد اروپا و همچنان آسیای پیشرفته از قبیل ژاپن و چین که اگونه راه حل ازی برای اینا سیستم پکینگ پولیسترین یا کاک است که باز اخامت 3.5 سانت، 2 سانت یا 2.5 سانت میتونه در زمستان در مقابل سردی ازی حفاظت کنه و در تابستان در مقابل گرمی. د توکو معیاری بسته‌بندی و د مصرفون که خواهد صادرات و د زلیدا لپاره دوه نه بیلیدون که بلګی بلل کیږي. له همدې عمل صادراتی تو که هغه محل کول شي په بازار که بریالی سیالی ولري شه مناسب او معیاری بسته‌بندی شوی. د ترانسپورت او هوایی چلن وزارت په پام کې لري چې په یو شمېر لرو پرتو ولسوالیو کې کوچني هوایی ډګرونه جوړ کړي. د ترانسپورت او هوایی چلن وزیر وایي چې د بدخشان ولایت په دریو ولسوالیو کې د دریو هوایی ډګرونو د جوړولو تړون وروستی شوی دی او سربیره پر دې د نورو ولایتونو په لرو پرتو ولسوالیو کې هم واړه هوایی ډګرونه جوړیږي. ډیری لرې پرتو ولسوالیو ته د ځمکې له لارې اسانه لاسرسی تل له ننګونو سره مخ و. په داسې حال کې چې په ژمي کې د ډیری لرې پرتو ولسوالیو لارې تړل شوي، ولسوالیو ته د ځمکې له لارې د لومړنیو مرستو رسول ناشونی وي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزیر اوس وایي د دې ننګونو د لمنځه وړو او په تګ راتګ کې د اسانتیاو د رامنځته کېدو لپاره په پام کې ده چې په ډیری لرې پرتو ولسوالیو کې څو واړه هوایي ډګرونه جوړ شي. ولسوالۍ دیګه مثل ولسوالۍ اجرستان، ولسوالۍ جاوري، اصطلاح ولسوالی لعل سر جنگل، اینا ولسوالی ها است که اگر مشکلات دهی ولسوالی ها وجود داره اینا رو پلان داریم که وستلا کم کم برست دو بودجه داریم که کارا شروع کنیم. لبلا پلاو دو ولسی جرگی اوش میرستازی پا نور ولایتونه که هم ده تو نور هوای دگرونو پر جوری دو تنگار کبی حقوی وای اوس محال دیره لره پرتو ولسوالی تا تگراتک ستونز منده اوارتی ها داشه ترانسپورت وزارت دی ستونز ترسیدنه وکلی. ایجاب میکنه که باید وزارت ترانسپورت و مسئولینی که در این راستا کار میکنن اولویت بندی بکنن و نیازمندی مردم را با تقسیم بندیشان در کتگوری های مختلف اقدام به احداث میدان های هوایی در مناطق دوردست افغانستان بکنن، نه اینکه به طور نمادین و سمبولیک یکی از ولایت را انتخاب بکنن یا هم ولسوالی ها را انتخاب بکنن. نقاطی که امنیت نیست، دور است، مردم تکلیف و دچار تکلیف هستند، اقدام خوب است، باید نه به عنوان شعار یک کار عملی را جدی را بکنن. ده هوا ډیره لري پرتی سیم ستونزمن لاره لري و مرستندوی ادارو له همدې عمل د مرستو پر اساول کې ځند همدا موضوع په ډاګه کړی ده. اوس مهال لیدل کیږي چې د دې هوایي ډګرونو په جوړولو سره به د هیواد د لرو پرتو سیمو د اوسیدونکو ستونزې هواري شي وکنه. درنو لیدونکو اوس هم پاملرنه وکړئ د اثارو بایته. یو امریکایی ډالر 250 افغانۍ او 15 پوله، یو ایرو 18 افغانۍ او 40 پوله، د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ او 10 پوله، زر هندۍ روپۍ 910 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 21 افغانۍ او 40 پوله او زر پاکستانۍ روپۍ 1595 افغانۍ بدلېدي. ورزشي خبرونو ته ښه راغلاست. د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالیو لومړی پړاو به سبا د ګول په سپورتي پروژې کې پیل شي. د دغو لوبو په لومړۍ ورځ به د سویل لویدیز حوزې استازی د میوند اتلانو لوبډله د کابل د حوزې د استازی شاهین اسمایي لوبډلې په وړاندې خپل بخت وازمایي. بلخوا د المپیک د ملي کمیټې رئیس د هیواد د اتو زونونو د منتخبه لوبډلو له لوبغاړو سره لیده کاته وکړل او له هغوی وغوښتل چې د ملي یووالي په ټینګښت کې هڅې وکړي. ډېرې هڅې شوي چې د افغانستان د فوټبال غوره لیګ سیالۍ په معیاري ډول ترسره شي. یادې سیالیو ته د افغانستان په اتو حوزو کې د لوبغاړو ټاکلو کابو درې میاشتې وخت ونیو.
اوس مهال دغه لوبو ته اته لوبډلې وټاکل شوې. د یادو سیالیو د جوړولو چارواکي وایي له هر ولایت څخه غوره لوبغاړي د یو لړ تمریني ازمایښتونه ترسره کولو وروسته یاد لیک ته راوبلل شول. ما میخواهیم که لیگ برتر افغانستان به جهان بیرون و همچنان به داخل افغانستان همین وحدت ملی افغانستان را نشان بده. هی کاش که ما به فدریشن فوتبال خود 10 سال پیش برش زمین میدادیم. تا بال 10 پروژه را ما تطبیق میکردیم. د لوبغاړو له ټاکلو وروسته چې د فنی لوبڅارن لخوا وټاکل شول، د افغانستان د فوتبال فدراسیون لخوا فنی روزونکو هم وټاکل شول او هر لوبډلې د خپل روزونکو تر نظر لاندې تمرینونه پیل کړل. واکه اند امتحان چې کوم وخت موږ باندې شروع ډیر سخت مو خو دا مسابقه لګ څنګه چې اوس شروع شوی دی په همدې ترتیب یو څو نور د هم وو کې دا د افغانستان د فوتبال د راتلونکي لپاره ډیر ګټور وي. تبانی یک تصور د بسیار خوبی است برای فوتبال افغانستان، برای رشد استعدادهای فوتبال افغانستان. د افغانستان د فوتبال فدراسیون وای په لومړي پړاو کې دغه پروګرام د نارینه لپاره ځانګړی شوی، خو په هیواد کې د ښځینه فوتبال د ود لپاره هم ورته پروګرامونه په پام کې لري. یاد فدراسیون زیاتوي چې بریتانیا او د امریکا متحده ایالاتونو ژمنه کړې چې په بریالیتوب سره دغه لیک د ترسره کولو لپاره به یاد فدراسیون سره مرستې وکړي. د افغانستان د فوتبال د غوره لیګ سیالیو په 54 په ځانګړي مراسمو کې چې د لندن د المپیکي سیالیو ګډون کوونکو لوبغاړو هم پکې برخه اخیستې وه ترسره شول. د فوتبال کارپوهان د افغانستان د فوتبال د غوره لیګ بي ګروپ د مر ګروپ په نامه یاد کړ. په یاد ګروپ کې د طوفان هریرود، سی مورغال بورس، اوقامان هندوکش او موجهای امو لوبډلې شامل دي چې د دوی په باور دغه څلور واړه لوبډلې ډېرې پیاوړې دي. دا په افغانستان کې د غوره لیګ د سیالیو د جوړولو لپاره لومړی ګام دی چې ترسره کیږي. تیر کال د افغانستان د فوتبال ملي لوبډلې د سویلي اسیا د فوتبال کنفدراسیون سیالۍ روسي پړاو ته لاره پیدا کړه چې دا د افغانستان د فوتبال په تاریخ کې لوی بریالیتوب دی. د فوتبال کارپوهان وایي چې یاد لیګ به په افغانستان کې د فوتبال کیفیت لا ښه کړي. دوی زیاتوي چې اوس مهال به افغانستان په معیاري ډول د فوتبال د ملي لوبډلې خاوند شي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په یوې دوستانه لوبه کې د ویسټ انډیز د کرکټ د ملي لوبډلې په وړاندې ماتې وخوړه. افغان لوبډله چې په سریلانکا کې د کرکټ د نړیوال شل اوریزو جام سیالیو د تیاری په لوبو کې له ویسټ انډیز سره لوبه کوله، په پای کې په 8 وکټونو سره ماتې وخوړه. د دې لوبې په چا افغانستان وګټله او لومړی د بیټنګ کولو پریکړه وکړه. افغان لوبډلې په شلو اورونو کې د اوو لوبغاړو په سوځېدو سره 122 منډې جوړې کړې. په ځواب کې ویسټ انډیز لوبډلې په 15.5 اورونو کې د دوو لوبغاړو په سوځېدو سره 125 منډې جوړې کړې. د یادونې وړ ده چې افغان لوبډله به د کرکټ د شل اوریز جام په لړ کې خپله لومړۍ لوبه د چهارشنبې په ورځ د هند د کرکټ د ملي لوبډلې په وړاندې ترسره کړي. قدرمنو لیدونکو اوس هم پام وکړئ د هیواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا کابل اسمان وریز، د تودوخې لوړه درجه 40، ټیټه 14. مزار شریف اسمان وریز، د تودوخې لوړه درجه 15، ټیټه 14. کندهار اسمان وریز، د تودوخې لوړه درجه 13، ټیټه 14. جلال آباد اسمان برګ، د تودوخې لوړه درجه 33، ټیټه 40. او هرات اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 28، ټیټه 14. درنو لیدونکو، زموږ د نن سپی خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. لپاملرنې مو ډیره مننه کوم.